چونکہ در ناظم سے حکم دے تاسو کېنئ. حالانکہ زه دې مسله کې ډېر ایزي نه فیل کوم. ما نه رسول تفسیر یا حدیث اجازه غواړم، زه ورته وایم همدا اجازت په دوو سیونو په اساس غوښتل شي، یا خو د دې وجې چې د دې ملا صاحب سند زما د سند نه عالي دی، او یا بیا د دې وجې چې دی متقي ډېر دی. نو هر چې دا دویمه وجه ده نو زه ملګرو ته وایم زما په باب کې دې باندې خسره کرخه راکاږي، ځکه ما لا تر اوسه د تقوا تعریف نه دی پېژندلی، متقي به څنګه شم. صحیح. او ما هر چې دا وړاندې خبره دې باندې موافق نه چې زما سند به عالي که ستاسو به عالي، او که زما سند عالي وي نو په هغې کې زما څه کمال نشته. خو چونکې ما د داسې اکابرو نه هغه تفسیر یا حدیث ویلی دی چې هغه نبي علیه الصلاة والسلام ته په لینک او ربط کې نږدې دي، نو د دې وجې سند عالي شوی دی. خو زمونږ د علماو دغه طریقه ده چې هغوی د اجازت غواړي. څه کوي؟ اجازت غواړي. نو محترم ورونو، سوره پورې چې د اجازت تعلق ته زمونږ د علما یو بل سنت هم دی چې هغوی د اجازت لپاره حدیث مسلسل بالاولیه هغه گویا روایت کوي. نو زه به هم د خپلو اسلافو د روایت مطابق حدیث مسلسل بالاولیه هغه روایت کوم، نو بیا به د ستاسو د حکم مطابق تاسو ته ووایم چې او تاسو د اجازت دی که زمونږ په سند باندې تاسو حدیث روایت کوئ. نو دا حدیث دا نقل دی سفیان ابن عیینه نه. سفیان ابن عیینه رحمه الله دې په یو بل نوم پیژندې شي، خو ډېر نشي پیژندې. بعضې خلک یې پیژني. حافظ صحابي ذکر کړی ابو هلال، نو دغه ابو هلال سفیان ابن عیینه دې روایت کې خپل سند باندې د عبدالله ابن عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه نه. عبدالله ابن عمرو بن العاص هغه صحابي دی چې دا ډېر مهذب سړی او ډېر په ځوان ایج کې د 20 کالو نه هم کم چې ایمان رسول پاک باندې راوړی صلی الله علیه وسلم. او دا د یو ډېر لوی خاندان سره تعلق ساتي. نو دا کلچر فیملی و تعلیم یافته خلکو. دا د حضرت عمرو بن العاص فاتح مصر زوی دی، خو پلار خو د نبی علیه السلام خلاف بجنګېده او د مخکې نه ایمان نه وړو. خو د هغه پلار دا عظمت دی چې ده له هېڅ تکلیف نه ورکړو چې ته زما نه مخکې ولې پلار شوی، زه یې نه منم او تا منلی، نو چېرې ورسره سختي نه وکړې. حضرت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه هغه د نبي علیه الصلاة والسلام مخالف و مقابله کې به ولاړو، ځکه د ایمان راوړی د وروستو ډېر ملګری او ډېر نږدې د خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه. حضرت خالد وایي ما فیصله وکړه چې بس انف زینب ډېره وشوه، دا دشمني به تر کومې حقیقت نه حقیقت نه به سترګې تر کومې پټو. نو مکې معظمې ته روانم، بهر د مکې معظمې نه ویې وکتل چې عمرو بن العاص رضی الله تعالی په اوښ سور دی. نو عرب چې په اوښ سواري نو د دې معنا ده چې لوی سفر باندې روان دي، که په اس سواري نو نږدې غوندې شي 2 میله، خو چې 100 میله ځي بیا اوښ سورلي، ځکه اوښ ډېر صابر شی دی سورلی لپاره. نو یې دی هم په اوښ ما سره ویې ما ورته چېرته ځې؟ ویې ما ته خالده دا نور به په ګوته باندې شو پټو، زه د غستی یو، نو بس زم مدینې مرته چرته ځې؟ ویې ما ورته زم دا بیا خو ملګرتیا ده نو زه چې ځو. نو دواړو نبی علیه السلام ډېر خوشحاله شو. دا لوی چردیلان او عمرو بن العاص رضی الله عنه د تاریخ مشهور سیاستدان دی، سټیټسمین او داهیة العرب وایي ورته. نو چې دوی راتلل نبی علیه حضرت خالد یو بل ورور دی ډېر مخکې مسلمان شوی، نبی علیه الصلاة والسلام جومات ته راغی ورته راشه خالد را روان دی ایمان راوړ. هغه وایي چې تاسو ته چا وایي؟ جبریل راغی راته یې وویل. وی جبریل راغی ما ته چې عمرو بن العاص هم را روان دی او خالد ولید هم را روان دي. نو دوی بس هغه رور د مدینې منورې نه بهر راووته استقبال لپاره. خالد چې راغی شابه شابه زه راځم، نبي علیه السلام مسجد کې ناست دی، تاسو دواړو ته انتظار کوي. نو دوی غسل وکړو، کپړې یې بدلې کړې، مسجد ته راغلل. حضرت عمرو رضی الله تعالی چې را روان دی شي نبي علیه الصلاة والسلام ورته وویل وی علی رجل مثلک یا عمرو، ستا غوندې هوښیار سړی لکه مونږ چې هوښیار سړي ذکر کوو، مونږ ودې په هوا کې د مرغۍ وزر شماري، یعنې دومره هوښیار وی ستا غوندې سړي باندې د حقیقت دا دومره موده پټو. حضرت عمر رضی الله تعالی دا خو صفا خلکو بس که دشمني کوله نه وي صفا کوله، که دوستي کوله لږ زور سره صفا یې کوله. نو نبي علیه الصلاة والسلام سے قسم دی چې د لومبۍ رض را باندې د حقیقت پټ، د لومبۍ رض را باندې دا واضح وکړي خود الله پیغمبر یې. نو بیا دوره تاخیر حضرت عمرو بن العاص رضی الله زد څه شي زد بس زد نیولي. نو کلمه ویلا نو داغه د ازوی د عبد الله ابن عمرو بن العاص د نبی علیه الصلاة والسلام حدیث لیکل داغه موجودګۍ کې. نو مو مرګرو ته وې اما تاسو یو کتاب لیکل د روایت الروایه، تاسو کتلې چې اصول الحدیث کې د روایت الروایه نه کې مې دا لیکلي ذکر دوه شی یو کتابت حدیث د تدوین د حدیث ته. نو دا دانشوران څه نو دا دانشور ما تقطیع کړی دا
لکه څنګه چې د اشعارو تقدیق کیږي د اوزانو لپاره. نو ما دې تقدیق کړي مې دا دان شور دی. څه شي دی؟ دان شور خو عقلمند ته وایي. دا څه شي دی؟ دا دان او شور. دان نو دان مې پنجابي کې غوي ته وایي، شور خو شور ته وایي. نو مې دا دی غویانو چې شور وکړي. دانشوران څه دي؟ شور کوونکي غویان دي. شور کوونکي غویان بهر تقدیر نه غوي. دا احادیث په ډېر رستو لیکلي شي، پته نشته صحیح دي که غلط دي. موږ کې نه فرض ویا ډېر رستو لیکلي احادیث د نبی علیه الصلاۃ والسلام په ژوند لیکل کېدل. کله لیکل وای حدیث کې راغلي منع کړي نبی علیه السلام مې درې ځات کې صرف یو حدیث د ابو سعید هغه گویا قوي او سعید ابو سعید رضی الله تعالی په خپل د نبی علیه السلام موجودګۍ کې لیکل احادیث او د صحابي متعلق دا بدګماني تل لرل شي چې پیغمبر یو شي نه منع کړي دی به قصدن په مالای ګورې دا تصور د مونږ ور دي حدیث نال ته ما سرور تعویلات کړي دي چې دا منع ول شي واسره پاره شي او چا ده پاره. عبد الله ابن عمر هغه نبی علیہ السلام ته ویجی دا مشران ما ته وای چې کله نبی علیہ السلام غصه تارس لیکینو غصه کې خو وکړه داسې سنا مناسب خبره کوي نو تا غوم لیکي. نبی علیہ السلام دراغه ویجی سوکم نبی علیہ الصلوۃ والسلام فاخذ بلسانه دې دوړو مبارک بوته کې خپل جبونه ولا ويكتب كل ما يقول يا عبد الله فوالله لا يخرج منه الا الحق. وې دې جبنه چې سره وزي ته غصه ومم دې نه سوای د حق نه بل څه شي نه راوځي. نو دغه عبد الله ابن عمر او دغه کتاب ته وای صحیفه څو ورته بلکې مکمل من نوم دې الصحیفه الصادقه ذکر صادق مصدوق خبر دی او مرتب کړی دي. عبد الله ابن عمرو بن العاص وای چې نبی علیہ السلام فرمای الراحمون يرحمهم الرحمن ارحموا من في الارض يرحمكم من في السماء. مهربان خلق مهرباني کوي دوی باندې مهربان ذات د اسمان والا. نو تاسو مهرباني کوئ په هغه مخلوق چې په ځمکه کې دي نو تاسو باندې مهرباني به وکړي هغه مهربان ذات چې کوم په اسمان کې دی. نو په دې حواله زمونږ اسلاف د دې حدیث په اساس باندې اجازت ورکړي. هر چې اجازت د حدیث ته نو ماته ملاو د شیخ الحدیث مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ مؤسس د دارالعلوم حقانیه هغه ته اجازت د حدیث ملاو حضرت مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ هغه ته ملاو حضرت شیخ الهند حضرت شیخ الهند د حضرت قاسم العلوم والخيرات مولانا قاسم صاحب نانوتي او رشید الملت والدین او رشید احمد صاحب گنگوهینا هغه دواړو ته حدیث او اجازت ملاو د شاه عبد الغنی هغه ته ملاو دا شاه محمد اسحاق صاحب نه شاه محمد اسحاق تر شاه عبد العزيز نه شاه عبد العزيز تر شاه ولی الله نه شاه ولی الله بیا د ابو شیخ ابو طاهر کوردی مهاجر مدنی نه داغه روایت کې مخکې سند د ترمذی په سر باندې لیکل دي. تاسو کتلې کړه بیا بل ماته اجازه ملاو حضرت مولانا عبد الحلیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ صدر المدرسین د دارالعلوم حقانیه هغه ته اجازه ملاو شیخ الاسلام حضرت مدنی نه یا سند دی او دریم ماته اجازت د حدیث ملاو د ابو حنیفه زمان مولانا مفتی محمد فرید صاحب رحمۃ اللہ علیہ هغه ته اجازت د حدیث ملاو شیخ الحدیث مولانا نصیر الدین صاحب ورغشتوی نه شیخ الحدیث مولانا نصیر الدین صاحب ورغشتوی دا حضرت خواجہ قمر الدین پنجابی نه حضرت خواجہ قمر الدین رحمۃ اللہ علیہ ته مولانا رشید احمد صاحب گنگوہی نه او بیا مخکې سند یو دی. سلورم ماته حدیث اجازت ملاو تاسو دې شالفین زمونږ استاد دارالعلوم حقانیه کې مولانا محمد علی صاحب رحمۃ اللہ علیہ هغه ته اجازت حدیث ملاو شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت شیخ الحدیث صاحب مولانا خلیل احمد صاحب سہارنپوری صاحب د بذل مجهود علی سنن ابي داود هغه ته ملاو د مولانا رشید احمد صاحب گنگوہینا نو بیا مخکې سند یو دی. او بل ما اجازت اغسته د محترم دارالعلوم دیوبند حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ حضرت مولانا قاری طیب سے اجازت حدیث ملاو د امام العصر بخاری زمان علامہ انور شاہ کاشمیری رحمۃ اللہ علیہ او حضرت امام العصر ته اجازت ملاو د حضرت شیخ الهند مخکې سند هغه به هم دغه رنګ دی. نو که مناسب غنی زمونږ په دې سند باندې روایت د حدیثو د ټولو فضلاو ته اجازت دی چې کوم مناسب غنی د اجازت ځکه مونږه اجازه په چا باندې امپوز کوو نه په زور باندې چې زمونږ په سند باندې روایت کې جی الله تاسو له ډیر خیر درکړي. الحمدلله رب العالمین. اللهم ربنا احسن عاقبتنا من امور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. الله دې ټول له علم او عمل ترکه ورکړي. خدای دا مولیان طالبان دا خودي نیکان خلق الله د سواد ټول خلق نیکان دي. الله دې نیکانو سره ډیر احسان خدای دې نیکانو سره ډیر احسان وکړي. الله په دې ملک باندې ورحمېږي. خدای په ټول بلاد اسلامي ورحمېږي. الله د فلسطین د مسلمانانو معاون شي. خدای غ ظالمان په یو بل راولګي او مظلومان اخلاص کو صلی الله تعالی علیه